هغه ورځ چې کله شپېلۍ پوکړه شي او موږ به مجرمان په دې حال کې ایثار راولو چې د هغو سترګې به هیبت وهلې راډې ختلې وي. په خپل منځو کې به پټ پټ ووایي چې په دنیا کې به تاسې اله بلا لس ورځې تېرې کړې وي. مونږ ته ښه معلومه ده چې هغوی به څه وایي. مونږ په دې هم پوهیږو چې له هغو څخه چې څوک ډېر زیات په احتیاط سره حسابونکي وي هغه به ووایي چې نه ستاسې د دنیا ژوند یکې یوه ورځ ژوند. دوی له تا نه پوښتنه کوي چې په هغه ورځ به دغه غرونه چیرته لاړ شي. ووایه چې زما پروردګار به هغه خاورې ری کړي وابه یې لوځوي او ځمکه به یو داسې هوار سوتره میدان جوړ کړي چې په هغه کې به ته هیڅ لوړه ژوره ونه وینې. په هغه ورځ به ټول خلک د آواز کوونکي په بلنه سم سیخ راشي، یو بڅری کوږوالی به ونشي ښودلی او غږونه به د رحمان خدای په وړاندې خپ شي. له ډېر ټیټه غږ نه پرته به ته نور هیڅ وانه وري. په هغه ورځ به شفاعت په درد نه خوري مګر دا چې چاته رحمان خدای د هغې اجازه ورکړي او د هغه خبر اورېدل خوښ کړي. الله د خلکو په وړاندې وروسته ټول حال باندې پوهیږي او نور ته د الله په ارتباط پوره معلومات نشته.